ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. کابل کې د پاکستان سفارت وایي د ویزو د ویش بهیر موږ په خپل اداره کوو. د پاکستان سفارت د سالی لخوا وړاندې شوې کړنلاره رد کړې او سفارت هغه رپورټونه هم رد کړي دي چې ګواکې د افغانانو لپاره د پاکستان د ویزو د ویش نوي مرکزونه به پرانیستل کېږي. یا سفارت پرون چهارشنبه په یوه اعلامیه کې ویلي په کابل کې د پاکستان سفارت او نورو ښارونو کې د دې هیواد کنسلګري به د ټاکل شویو کړنلارو له مخې په خپله د ویزو لپاره د پاسپورټونو راټولولو او د ویزو د ویش بهیر پر مخ بیایي. دا اعلامیه بیا وروسته له هغه خبرېږي چې د افغان ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح دفتر دوې ورځې وړاندې اعلان وکړ چې د پاکستان د ویزو د ویش بهیر مسؤلیت د عامه محافظت رئیس جنرال خوشحال صادق سپارل کېږي. عبدالله عبدالله د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس ازبکستان ته د خپل سفر پر مهال د دغه هیواد له ولسمشر شوکت میرزایف سره وکتل او د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریفي له خپل پاکستاني سیال شاه محمود قریشي سره د لیدنو پر مهال هوکړه کړې تر څو د افغانستان په ګډون په سیمه کې د سولې او استقرار په موخه ګډې هڅې په لاره واچوي.